السلام علیکم، زه یم ډاکټر اسد علي او نن مې د یو نغد اپر راوړی دی سیده د چاینیز ګورنمنټ سکالرشپ په ګوانګشي یونیورسټي کې. دا هغه یونیورسټي ده د کومې نه چې زه په خپله فارغه شوی یم. ډېره زیاته ګرین او ښایسته ماډرن سټي کې ده او هغې باره کې درته زه اوس د سکالرشپ ټوټل ډیټیل شیر کوم. نو راځئ زما سره وګورئ چې بیا نه وایئ چې خبر هم نه کړم. صحیح ده که نه؟ ډیټیل کې هم خبروم، خو یاد ساتئ ویډیو به نه مس کوئ، یو ویډیو به هم نه مس کوئ. صحیح ده؟ ډیډلاین یې کله دی؟ 15 فبروري ډیډلاین دی. نو تکړه شئ، ګوره ټیم ورته ډېر زیات لږ پاتې دی. تکړه شئ شابې ښه. شروع مې د خپل یونیورسټۍ نه وکړه. ښه، اکثر خلک داسې چل کوي چې خپله یونیورسټي چاته نه ښیي. صحیح ده که نه؟ خو خپل یونیورسټۍ نه مې شروع وکړه. نو به د دې نه تاسو زما دغه اندازه ولګوئ. دا نور خو به درته ښیم دا ټولې. ښه، دا دوه قسمه سکالرشپ دي. یو ته کیټګري A وایي، بل ته کیټګري B وایي. کیټګري A سکالرشپ د MBSI په تھرو کیږي. نو هغه به در سره بله ویډیو جوړه کړم. کیټګري B چې کوم دی دا به تاسو ډایرکټ یونیورسټۍ ته اپلای کوئ. څنګه به اپلای کوئ او څه ورته پکار دي راځي د ویډیو کې زه به ډیټیل سره شیر کوم. سکالرشپ دوه قسمه دی، یو ماسټر دپاره دی، یو PhD دپاره دی. ماسټر د 3 کاله سکالرشپ به درکوي او د PhD دپاره به 4 کاله درکوي. نو 4 کاله کې موسټلی PhD کیږي. ما په خپله 3 کاله کې PhD کړې ده. خو ته که 4 کاله ته رسې تا ته به 4 کالو پورې سکالرشپ میلاویږي. اپلیکیشن پروسس چې کوم دی ډېر زیات ایزي دی. سونه لاست ډیټ دی 15 فبروري لاست ډیټ دی. ډېر ټیم مې ګوره ډېر نږدې دی. تکړه شی ورته صاحب. خاص ډاکومنټس ورته پکار دي، ریکمنډیشن لیټر ورته پکار دي. تاسو ما په بله ویډیو کې هم ډسکشن کړی دی. که چاته پته نه وي نو هغه بله ویډیو وګورئ. ریکمنډیشن لیټر څه ته وایي زما د زړه ویډیو وګورئ. کاپي اف اکیډمیک ټرانسکرپټس چې کوم تا ډاکومنټس دي د هغې کاپیانې. فار فزیکل ایگزامینیشن فارم دا چې کوم فارم دی نو دا به زه په خپل دغه کې ورکړم، د یوټیوب په لینک کې به دا زه فارم ورکړم. د هغه ځینې تاسو ځان ته ډاونلوډ کړئ دا فارم. نو دا به فل کړئ. سټډي اف ریسرچ پلین ستا چې کوم ریسرچ پلین دی د هغې یو کاپي. د دې نه علاوه سرټیفیکیټ اف لینګویج پروفیشنسي سرټیفیکیټ HSK وایي د چاینیز چې کوم لینګویج دی نو د هغې سرټیفیکیټ چې که تا ته چاینیز لینګویج یاد دی نو هغه سرټیفیکیټ ورسره اټیچ کړه. که نه درته یاده نو آیلټس یا ټپل ورسره اټیچ کړه. که دا هم در سره نه وي نو دریم د خپل یونیورسټۍ بابوله ورشه او هغه ته ووایه وایي ما ته یو لیټر راکړه او هغه لیټر کې ولیکه انګلیش پروفیشنسي سرټیفیکیټ او هغې کې دا ولیکه چې د پلانکي فار ایگزامپل اسد دلته دا سبق ویلی دی پېښور یونیورسټۍ کې ویلی دی او په پېښور یونیورسټۍ کې دا کوم سبجیکټ کې سبق ویلی نو دا سبق یې په څه کې ویلی دی په انګلیش کې ویلی دی. مطلب د دې خبرې دا دی چې دا په انګلیش پوهېږي او دا په انګلیش کې فردر هم څه ډیګري کولی شي. 7 نمبر باندې پبلیکیشن اف آرټیکل. دا ځکه مې درته دا خبره کوله که تاسو آرټیکلز یي نو دا ځای به خالي نه ځي، تاسو به دلته آرټیکل اپلوډ کړئ. 8 نمبر باندې آرټ ورکس. اوس یو کس دی یا دا وګورئ آرټ ورک یو کس دی او هغه مصور دی. صحیح ده که نه؟ هغه تصویران جوړوي یا بل څه جوړوي او هغې کې دا غواړي چې یار هغې کې دا مخکې ماسټر وکړي PhD وکړي. نو د هغه که داسې څه آرټس وي مخکې څه ده څه کړي څه پینټینګ یې کړی څه داسې څه کمال یې کړی نو هغه دلته دې کې به اپلوډ کړي. 9 نمبر باندې نان کریمینل پولیس کلیئرنس سرټیفیکیټ. نو دا انوسی شو. نو دا هر یو ډسټرکټ کې جوړیږي، ښه په اسانه جوړیږي. تاڼې له ورشي دا هم تا د پرې جوړیږي، د دې هم پیسې نشته. ایلیجیبیلیټي زمونږ سره چې کوم دی بس سمپل ایلیجیبیلیټي ده چې ته صحتمند دی او ستا د ماسټر دپاره چې عمر دی هغه کم از کم 35 کال چې د 35 نه سیوا نه او د PhD دپاره چې کم عمر دی نو هغه 40 دی چې د 40 نه سیوا نه. ایجوکیشنل ریکوایرمنټ کې ښکاره خبره ده که ته PhD کې که ماسټر کې نو 20 ورته پکار دی او که نه ته PhD کې نو ماسټر ورته پکار دی. لینګویج پروفیشنسي چې کوم دی دا تاسو ته چې ما دا 3 خبرې وکړې نو دغه 3 واړو باندې کولی شي. د دې نه علاوه چې کوم سکالرشپس بینیفټس دي نو هغه د PhD سټوډنټ دپاره ریسرچر دپاره 3,500 یون دي. صحیح ده؟ 3,500 یورو نه ضرب ورکړي یعنې بله چاینیز روپو له ضرب ورکړي پاکستانو کې او د ماسټر دپاره دی 3,000 یونه. هاو ټو اپلای داسې چل به وکړئ چې سټیپ 1 دې ځای له راشئ. د CEC ویبسایټ به اوپن کړئ. د CEC ویبسایټ هم درسره زه خپل یوټیوب په ډسکرپشن کې در کوم. هغه چې څنګه اوپن کړئ نو تاسو به دلته ورکړئ څه هغه ویبسایټ چې څنګه تاسو اوپن کو نو چاینیز ګورنمنټ سکالرشپ ویبسایټ ورته راشي. په هغې کې به خپل وکړئ رجسټریشن او د رجسټریشن نه پس به تاسو ته 2 آپشن راشي کیټګري A کیټګري B. نو څنګه چې ما مخکې ویل تاسو به وکړئ کیټګري B ته اپلای. کیټګري B ته چې اپلای وکړئ تاسو به بیا هغې کې بل 4 نمبر باندې یو تاسو نه د یونیورسټۍ یو نمبر غواړي چې د دې یونیورسټۍ څه نمبر دی. نو د دې یونیورسټۍ چې کوم دی زموږ د یونیورسټۍ یو نمبر دی 10593. تاسو به دا نمبر پکې ورکړئ. نو چې دا نمبر ورکړئ تاسو به ډایرکټ ګوانګشي یونیورسټۍ راوړي.
هغې نه پس چل وکې هغې نه پس به داسې چل وکې چې اپلوډ به کې څه ټوټل چې تا نه څونه ډاکومنټس غواړي هغه به اپلوډ کړي شپږم نمبر باندې به څه وکړي شپږم نمبر باندې به سبمیشن وي صحیح ده سبمیشن چې دی وو تا هر څه وشو ته به هغه پام څه کې هغه پام ډاونلوډ کړي اب سیو کړي او ډاونلوډ به کړي چې ډاونلوډ د کو نو خپل نوم به ولا ورکړي صحیح ده کنه سی سکالرشپ پس کنټینیم ور به کې پاکستان پلس خپل نوم فار ایگزامپل اسد دا به ورکړي پاغي په نوم به سیو کړي ځان سره سټپ نمبر 2 داس چل به وکړي چې هغه پام به در سره سیوي په لیپټاپ کې او ور بشي د ګوانګشي یونیورسيټي ویب سایټ د ګوانګشي یونیورسيټي ویب سایټ به هم در سره زه په خپل لینک کې شیر کوم ور بشي د ګوانګشي یونیورسيټي ویب سایټ ته الته به ورکې خپل رجسټریشن ساده رجسټریشن چې دی وکړو هغې نه پس په ټوټل ډاکومنټس چې تا نه څونه غوښتي دي ور سره د سی سی چې کم پام دی تا چې په سټپ 1 کې کړی دی ا پام هم تاسو ډاونلوډ کې پام کې پروتي هغه هم سکی هغه هم ډاونلوډ اپلوډ کې دلته د ګوانګشي یونیورسيټي په ویب سایټ او اخیره کې به پسې وي د سبمیټ بٹن چې سبمیټ بٹن دی وایله ته به دې نه یو پام ډاونلوډ کی سبا وکي یو پام ډاونلوډ تاسو چې ټول هر څه وشو نو تاسو سره یو پام ډاونلوډ کی د ګوانګشي یونیورسيټي د ویب سایټ نه نو یو پام شو تاسو سره څه د سی سی د ویب سایټ یو پام شو تاسو سره څه د ګوانګشي یونیورسيټي د ویب سایټ دا دواړه پامه براوالي او څه چل به وکي ور سره ستا چې کوم ریکمنډیشن لیټر دي ستا چې کوم ټرانسکرپټ دي فزیکل پام دی پولیس پام دی سرټیفیکیټس پبلش وغیرہ وغیرہ څومره چې دي دا ټوټل نه به جوړ کی یو زپ پام زپ پیج نه کنه د ټوټل نه به یو ډاکومنټس جوړ کړي ساده الفاظو کې ته نو یو ډاکومنټس به جوړ کړي او هغه ډاکومنټس له نوم ورکړي سی سی سکالرشپ پلس خپل ملک نوم ورکړي پاکستان نه کې د پاکستان نوم ورکړي د افغانستان نه څوک زما دا ویډیو ګوري نه افغانستان او پلس خپل نوم ورکړي سبا ورکړي خپل نوم فار ایگزامپل اسد فار ایگزامپل اظهار نو نوم ورکو فار ایگزامپل علي نوم ورکو نو په هغه نوم باندې چې دا سیو کو نو دا د سسو ډاکومنټس رااله یو ډاکومنټس رااله او ټوټل د هر سنه یو ډاکومنټس جوړ کو زپ پام کی چې یو ډاکومنټس جوړ کو نو هغه ډاکومنټس پروالی او چرته به ولګي سند یور اپلیکیشن وایا ایمیل دی ایمیل ته به ولګي کوم ایمیل ته دا وګوره دا د ګوانګشي یونیورسيټي چې کوم ریسپانسیبل کس ته چې سکالرشپ هینډل کوي نو دته به ولګي چې دته ولګي ایمیل کې او ایمیل کې ورته چې ما دا شن اپلای کړی ته بخپله پته ولګي او کوئی څه لیکي ورسره ایمیل کې یو دوه درې سنټنس ولیکو او کوئی هیڅ هم نه لیکي بس صرف دغه ولیکو پلس چې کوم دی سند بٹن پسې ور خپل ایمیل نه او ورلېږي هیڅ قسمه څه پکې نشته ښه دا چل کومه چې د سی سی د ګوانګشي یونیورسيټي او دلته چې د کم لینک نه زه تاسو ته لګیوم نو د نوم د ډاکټر اظهار علي او د هر څه ډېر کمپایل کړي ډېره په اسانه طریقه نو موږ د دې ویډیو کې چې کم کریډټس دی هغه چاته بوزو ډاکټر اظهار علي ته چې پی سبیل الله بالکل د الله د رضا لپاره د هر څه کمپایل کړي ډېره په اسانه طریقه باندې تاسو په دې طریقه باندې وکړئ اپلای یونیورسيټي کې صرف دا سکالرشپ نه د سی سی په دې کې لوکل سکالرشپ هم دي د دې د ګورنمنت لوکل ګورنمنت سکالرشپ هم دي او د لوکل یونیورسيټي سکالرشپ هم دي صحیح ده هغې باره کې به ان شاء الله نیکسټ یو ویډیو جوړوم نو یاد ساتئ چې دا صرف دا یو سکالرشپ نه دی په ګوانګشي یونیورسيټي کې نور سکالرشپ هم دي ان شاء الله په هغې ورسره بله ویډیو جوړوم